سره یو کور دی 5.5 مرلې بنگله ټایپ کور دی خمه دی دا دا عسکری پم دی 400 روټ دا موږ سره یو کور دی دا بکې بیٹک دی ارے کم نہیں سر ٹچ مشروم کی خا یہ کہ ٹوٹل در کمری ہے اب کے جرنل واشروم دینا اب کے کچن بنا پیسٹ ہوں اورون دے گرامن کرا کرا پتہ ہے اور یہ سسٹم بھی اویلیبل ہے بنا میرے گھر کو لوگ